ومن الذين وبعض ذا كساننا قالوا تواهدي إنا نصارى يقينا منك نصارى أخذنا أغسط ومنك ميثاقهم لك وعد دينا فنسوا حظا بس هيرا كديه سخبلا مما تاغسنا ذكروا به چفن ورک ولیکی دو دیتا پدی سرا فاغرینا بس وروا چولا ومنگا بینهم پمنز دی کی العداوت دشمنی والبغضاء بغض او حسد الى يوم القیامت تر روز دا قیامت پوری وسوف ينبئهم الله او زردی چخار بکی دیتا اللہ پاک خبر باور کی دیتا اللہ پاک بما پاس باندی کانو چو دیس نعون چکول بی یا اہل الكتاب اے اہل کتاب قد جاءکم یقینا چراغ لے تاسو تا رسولنا رسول زمونگا یو بیینو لکم چی بیانی تاسو تا کثیرا دیر مما دہا کامنا کنتم چوی تاسو تخفون من الكتاب چی پتول بمد کتابنا ويعفو عن كثير او عفا كي در گزر كي در ديرونا قد جاءكم من الله يقينا چراغره تاسو تا در طرف در الله نور رانا وكتاب مبين چدا كتاب ده واضح كار بيان كون كي يهدي به الله هدايت كي پده سر الله پاک من تبع آجاتا چه اتباع كلوی رضوانه در زامن تياد الله دا الله در رضا حاصلون کوي سبول السلامي اغلارو د سلامتی آتا ويخرجو هم وروبا سيدي لرا من الظلماتي د تيرونا الى النور رناتا بإذنه هي بامر خبل سرا ويهديهم او هدايت کوي ديتا الى صراط مستقيم طرف دار برابرتا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم صدق الله العظيم بدي مخي آياتون مباركة وكذا يهود متعلق الله رب العزت بيانوك وداغي دوا د خلافی او بیا دغه په وجه چې الله رب عزت په دې باندې کوم لعنت کړو دغه بیان او دلته اوس د نصارو متعلق د میثاق او د عهد د وعدې متعلق بیان دی. الله فرمائے ومن الذين قالوا ومن الذين او دها کساننا قالوا جوائے دی انا نصارا یقینا چمو نصارا یو زان د نصارا وای عیسایان. نو الله فرمائے د دغه نصارا او نا اخذنا میثاقهم اغست و مونږه کلک وعد د دینه پخپل وحدانیت باندې د الله پاک په وحدانیت د دین وعده غستلې شوی و. په دې خبره د دین عهد غستې شوی و چې الله پاک واحد او لا شریک ذات دی. الله رب العزت داسې ذات دی چې لم یلد ولم یولد دی
دا اللہ پاک دا پارا اولاد نشتہ دے نہ دے سوک پیدا دی نہ دے چانہ پیدا دی یک تنہا ذات دے خود ظالمانو پدغ وعدہ باندھے گروالے ہونا کم شرک شروع کو اللہ دا پارے اولاد تجویز قبول شروع کو نہ فرمائی فنسو حظا مما ذکرو بی بس ہیر کدی حظا حسا خپلا مما دا غسنا ذکرو بی چفن ورکولے کے دو دیتا پدی باندی دی آغ خپلی دا نصیحت خبری ہیر کی وعدہ خلافیو کا دی دا اللہ پاک سر شرک شروع کا شرک او دیو اللہ پزے باندی دیو خدے پزے باندی دی دا خود دریو خدایانو قائل شو دی بویل دریو خدایان دی دریو خدایان کلا ہوئے دا دریو دا خدایانو دعوه کوله چې یو الله دی یو عیسی علیه السلام دی یو مور ده او کله به دې دا ویل لکه دې وروسته آیات کې راځي ان الله هو المسیح ابن مریم الله پاک هم دغه عیسی علیه الصلات والسلام دی بس بل الله غوښته دی نه او کله به دین د الله پاک د وحدانیت متعلق د الوهیت باره کې به تپوس وشو نو دې به ویل چې موږ هم د وحدانیت قائد یو و سبا وین وحدانیت بدی دا وین وی دا دری چی دی نو دا یو دی دا دری چی دی دا یو دی او دا یو چی دی نو دا دری دی خدایان دری دی او دا دری واری چاری راغون که نو دا دین یو جول شی با یو خدای دی دا سی عجیبا وانتی وین آو دا دی چی بلکل پا سمجھ که نرز کل بدی دا وینی ان الله هو المسيح ابن مريم الله هم دغه مسیح علیه الصلاة والسلام دین بل خدای خو نشته او عقیده داوا چې الله رب العزت د چې کوم دین حلول کړی دی په عیسی علیه الصلاة والسلام کې په وجود د عیسی علیه السلام کې د خبرو د دې سوچ نه کوي دا خبره هم مني چې عیسی علیه الصلاة والسلام دا د مریم اولاد دی د مریم زوی دی دا به معنا ده د عیسی علیه الصلاة والسلام د پیدایش تاریخ منلو دا یې منله چې حضرت مریم علیه السلام دا د عیسی علیه الصلاة والسلام نه څونه زمانه مخکې وجود ته راغلې ده خو دا خبره بیا د دې ذهن نه اخیسته دی خبر ده دی خیال نو دا سوچ به نه کولو چې کله حضرت مریم نو پیدا شوی کله حضرت عیسی علیه السلام نو پیدا شوی نو د دې دنیا دا نظام چلول کې سوکو اوس خدای وای چې خدایان درې دي په درې کسه باندې دا ټول د دنیا نظام چلیږي عیسی علیه السلام دا مور او یو څه دی الله ان الله ثالث ثلاثه الله پاک دریم د دریونه دی درې خدایان دي او په درې کسه باندې دا ټول نظام چری په دې سوچ نه کوي چې عیسی علیه السلام لا نو پیدا شوی مریم د حضرت عیسی علیه السلام مور دا نه و پیدا شوی نو د دنیا نظام چری دو کنه دا نور برا خطو پرې وتو کنه دا شپورز برا اتلو کنه دا نظام چا چلولو یو الله نو چاول کې یو الله دا نظام چلولو نو سپا الله پاکي کم عجز پیدا شو کم نقص پیدا شو کم کمی پکې راغو کم کمزوري پکې راغو چې اوس وسه دا دوه مددګاران شو الله پاک یوازې د دنیا نظام نشي چلولی دې خبرې ته دی سوچ نه کوي بیا د دې دا عقیده وه د بعضو پکې دا عقیده وه چې الله یو دی خو هغه صرف حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام دی الله پاک چې کوم دې حلول کړی دی په وجود دی عیسی علیه السلام کې او بیا ورسره ورسره دا عقیده هم ده چې عیسی علیه السلام هغه څه شی دی هغه پنځه کړی شوی دی
عیسی علیہ الصلوۃ والسلام څه دی پنځه کړه شوی دی نو چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام پنځه شو نو بیا نعوذ باللہ دی دا سوچ نه کوي چې الله رب العزت بیا څه چلو کا چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام پنځه شو نو الله پاک مو سره نعوذ باللہ ختم شو که موجود دی دا څه عجیب ونه دی عقیده او نظریه دا عجیب سوچ دی فرمائی ومن الذين قالوا انا نصارا او دها کساننا قالوا جوائدی انا نصارا چمون نصارا یو اخذنا میثاقهم اغستوا منگا کلک وعدد دینا فنسو حظا بزهرک دیه سخبدا مما دا سنا ذکرو به چفن ورکا ولیکی دو دیت پدی سرا فاغرینا بینهم العداوة والبغضاء الى يوم القیامة بس هر کلم جدید اللہ پاکا وعد حیرکا وعد خلافیوکا وعد ماتکا اللہ فرمائی فاغرینا بینهم العداوة بس واچا ولمونگا بینهم پا منزدری کی العداوة دشمنی د دې په منځونو کې د دې په ځونو کې موږ دښمنی ورواچوله والبغضاء او بغض او حسد کینه د یو بل سره زده جنگ جګړې د دې یو بل دښمنانو ګرځیدل دا الله پاک په دې باندې کوم دی نو یو خپل عذاب مسدد کړي دا یوم القیامت د ورځ د قیامت پورې وسوف ينبئهم الله او زرد چ خبر باور کی دی ته الله پاک به ما پاس باندې کانو یسنعون چې ودی کم کارونه کوون کی دی چې کم جرمونه کړی دی دا الله پاک نافرمانی کړی دی دا ورته الله پاک ټول ګوت په ګوت ټول ورته ورخار کی یا اهل الكتاب اے اهل کتاب قد جاءکم یقینا چراغله تاسو ته رسول نا رسول زمونګا یبین لکم چه بیانی تاسو تا کثیرن دیر مما ده احکامنا کنتم چه وی تاسو تخفون من الكتاب پتون کی ده کتاب نام دا اهل کتاب دا سی عجیب خلقو چه کتاب خواه سر موجود ہو دا اللہ کتاب دا اللہ احکام دری سر موجود ہو خودی با پدی که چان کولو بعض خبرې به قوم ته ښکاره کولې او بعض خبرې به د قوم نه پټې ساتلې د خپل دنیاوي اغراض د وجې نه حق به نه بیانو بعض خبره به چې د دې په کې فایده و ظاهري نو هغه به ښکاره کوله و په کومو خبرو کې چې به د دې ظاهري فایده نه وه څه نقصان به ورته رسېده نو هغه به د قوم نه پټې ساتلې نو الله رب العزت جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راولې ګلو د څه د پاره د دې د پاره چې د دې هغه پټکړې شوی خبرې د دې هغه پټکړې شوی حکمونه د الله پاک هغه ښکار کی و یعفو عن کثیر و یعفو او عفا کوي درگذر کوي عن کثیر د ډیرو خبرو نه ډیرې خبرې داسې دي چاغه نن وخت کې امت تخکار کول او بیانول هغه ضروری نی نو الله رب العزت داغه متعلق احکام را نازل کو قران را لېګلو پیغمبر را لېګلو نو قوم تخکار ک داغه وضاحت وکړه او بعض خبره داسې دي چې داغه تخکار کول اوس ضرورت نشته دی هغه دا قوم پورې داغه دین پورې خاصو نو وای عفو ان کثیر نو الله رب عزت د ډیرو نه بیا عفو وکړه بس د دې ضرورت نشته ادار تاړو دا حکم در تاړو در لېږم نه تاړو درته بیانو منه ضرورت یې نشته دی او چې کوم ضروري احکام دي د الله پاک نو الله پاک د هغې د وضاحت دپاره او د بیان دپاره خپل رسول راولېږم قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین یقینا چې راغلی تاسو ته من الله د طرفه د الله نه نور نور رڼا و کتاب مبین چې دا کتاب دی ښکاره قرآن مجید دی قرآن مجید ته نور ویلې شوی دی قرآن پاک ته نور ویلې شوی راغلی تاسو ته د الله پاک د طرف نه نور و کتاب مبین نور راغلی دی و کتاب مبین او داو چې کم دینو دا تفسیر د پاره دی
کتاب دا د دې نور تفسیر دی د الله پاک د طرف نه رڼا راغلی ده نور راغلی دی نور د هدایت هغه کم سیز دی کتاب مبین چې هغه دا کتاب دی ښکاره واضح بعضې خلک داسې دي چې هغه دا قوم په مغالطه کې غورځي او په دې آیت کریمه کې لږ داسې خبرې وکړي چې دا خلک په لږ شک شبه کې ور واچوي او د دې خلکو د عقیده او نظریه دا خرابوي او ګډوډوي نو دی وایي قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین دا نور د کتاب نه جدا کوي دا نور د کتاب نه جدا کوي الله پاک وی دوه سیزونه را لېږلي دي یو څه شی دی نور دی او بل کتاب دی یو نور دی او بل کتاب دی نو هغې وایي نور څه شی دی نور نه مراد جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونږ نور را لېږلی دی او د دغه نور سره مونږ یو کتاب را لېږلی چې قرآن مجید دی نو دی د حضور پاک علیه الصلوۃ والسلام د نورانیت قائل دی او د بشریت نه انکار کوي د حضور پاک علیه الصلوۃ والسلام د نورانیت قائل دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا څه دی نور دی او د بشریت نه انکار کوي دا بشر نه دی او حال دا دی چې حضور پاک علیه الصلوۃ والسلام څه شی دی هغه انسان دی بنده دی او بشر دی نبی صلی الله علیه وسلم بشر دی نور نه دی دی قوم ته دوکه ورکوي دلته وایي د الله د طرف نه دوه شیزونه راغلي یو نور او بل کتاب او بیا د دې دپاره چې کوم دی نو بعضې احادیث هم پیش کوي او احادیث هم داسې وي احادیث چې هغه هم چېرته د دروغو حدیث سره پیدا کړی وي او بیا خلکو ته ښکاره کوي بیانی وګوره په حدیث کې مرازی چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د بدن مبارک سورې بنو سایه نو حدیث پیش کړي په حدیث کې راځي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د بدن سورې نو سورې ځکه نو چې دا نور وګڼه څه نور انسان هونو د انسان د بدن سورې خوبی دا حدیث سم چې کوم دی موضوعی حدیث دی دې چې کوم نقل کوي دا موضوعی حدیث دی دروغ حدیث دی د ځان نه جوړ کړی شوی حدیث دی د پیغمبر وینا نه ده په ډېرو حدیثو کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د وجود مبارک سایه ذکر شوی دی چې دا د وجود سوری و دا خبره غلطه ده چې د نبی علیه السلام د وجود سوری نه سوری و دا دلته چې اوس کوم نور ذکر دی نو دې نه د نبی علیه الصلاۃ والسلام ذات مبارک نه بلکې د قرآن مجید ته نه مراد دی قد جاءکم من الله نور ستاسو ته د الله پاک د طرف نه نور راغلی دی رڼا راغلی ده او ما درته اول ویلي چې دا او د څه شي دپاره دی تفسیر دپاره دی نور څه شی دی په کتاب مبین چې هغه دا کتاب دی بالکل واضح او ښکاره بیان کوونکی د قرآن رڼا ده د قرآن رڼا په دې آیت کریمه کې دا اول سر نه چوغوري کنه د نبی علیه الصلاۃ والسلام دراتک بیان الله پاک مخه کړی دی دوه سیزونه ټیک د په دې آیت کې ذکر دي آیت دوه حصو باندې تقسیم دی دا اول سر نه الله پاک فرمایل یا اهل الكتاب قد جاءکم یقینا راغلی تاسو ته رسولنا زموږ رسول وضاحت سره الله پاک ذکر کړی دی ته تا څوک راغلی رسول راغلی دی یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب بیانی دغه رسول تاسو ته ډیر د هغه احکامنا کنتم تخفون من الکتاب چې وی تاسو پټون کی د کتاب نو یعفو عن کثیر او درگذر کی د ډیرونه تر دې پورې د حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام د رسالت بیانو چې رسول راغلی دی تاسو ته د الله احکام بیانی اوس دا دویمه حصه ده آیت مبارک چې د نو هغه څه شی دی په دې کې الله پاک د قرآن پاک
متعلق بیان کی قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین دا اللہ دا طرف تا دا اللہ دا طرف نتا سوتا یو رانا راغلی دا دو حضور پاک علیہ السلام دا ځان سره یو رانا روڑے دا حکم یو رانا دا کتاب مبین چاہ دا کار کتاب دے کنا قرآن قرآن پاک کی دیر زینو کی اللہ رب العزت دا حضور پاک علیہ السلام دا راتک بیان کرے دی او ورسره ورسره چې کوم دین بیا څه شی ذکر کړی دی د قران پاک نورانیه دی ذکر کړی دی قران پاک ډیرو ځینو کې قران پاک نور ویلې شوی دی او د حضور پاک علیه صلوات و سلام متعلق قران پاک ډیرو ځینو کې د بشریت ذکر دی حضور پاک علیه صلوات و سلام په خبره الله پاک ورته ارشاد فرمایي قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي اے پیغمبر ته خلکو ته وایا چې زه بشر یم او تاسو په شان بشر یم انسان یم دا مو وایي چې دا انسان نه دی او سوچ د حضور پاک علیه صلوات و سلام د بشریت نه انکار کوي کنه د بشریت نه انکار کوي دا ډیره خطرناک خبره ده په دې باندې علما اتفاق کړی دی چې کم یو کس فتوا ده په دې باندې چې کم یو کس داسې وي چې هغه د نبی پاک علیه صلوات و سلام په نورانیت او په بشریت کې فرق نشي کولی چې څوک دنه تپوس وکړي چې نبی علیه صلوات و سلام نور دی که بشر دی او دې چیرې ماته خو پته نشته دی چې دا نور دی که بشر دی نو د دې متعلق هم فرمایي وی دا چې کم دینو دا څه شی دی کافر دی په دې باندې چې کم دینو دی کفر ته وځي ته د خپل پیغمبر نه خبر نه چې دا نور دی که دا بشر دی دا عرب دی که دا عجم دی په دې باندې ته خبر نه پیغمبر خو به ته پیژنې که نه ځکه به مسلمان یې چې تا پیغمبر نه دی پیژندلی ته څنګه پیغمبر منې فتاوی عالمگیری دا هغه معتبر کتاب دی دا معتبر کتاب چې په دغه زمانه کې ګڼ علمای کرام دغه زمانه جهید جهید علمای کرام چې کوم وو مفتیان وي هغه په اتفاق سره مشترکه دا فتاوی لیکلې ده او د ټولو فتوا دا ده د ټولو فتوا په هغه کې دغه فتوا لیکلې ده چې کوم یو کس په دې باندې نه پوهیږي چې نبی علیه صلوات و سلام بشر دی او که نور دی نو دې کې ایمان نشته دا کافر دی په دې خبره هم دی کافر کی او چې بیا یو کس مکمل چې کوم دی د نبی علیه صلوات و سلام د بشریت نه انکار وکړي چې نه دا زه نه منم چې دا بشر دی او دې قائل د دې وي چې دا نور دی نو دې ته به بیا تاسو څه وایي دا ډېره خطرناک خبره ده او زموږ دا خلک هسې د بعضې ضد د وجې نه او ذاتیاتو د وجې نه د خلکو د عقیدې خرابوي فرمایي قد جاءکم من الله یقینا چې راغلی تاسو ته من الله د الله پاک د طرف نه نور رڼا و کتاب مبین چې دا کتاب دی بالکل واضح بیان کوونکی یهدی به الله هدایت کوي په دې سره الله پاک من هغه چا ته اتبع رضوانه چې تابعداري کوونکی وي د رضامندتیا د الله سبل السلام آغا لارو د سلامتیا تا د سلامتیا لار بدر تخی سشه بر تخی یه دی به اللہ اللہ پاک ہدایت کی بیهی پا دی سرا کسا سرا پدا کتاب سرا پدا قرآن سرا قرآن پدا سرا والا پا دی سرا با اللہ پاک تا تا لار دا ہدایت کلو کی ویخرجهم من الظلمات الى النور اور اوباسی دیلرا من الظلمات د تیارونا الى النور رڼا ته بإذنه په حکم خپل سره په امر خپل سره ويهديهم الى صراط مستقيم او هدایت کوي دی ته الى صراط مستقيم هغه لارې برابرې ته ومن الذين وبعض دا کسانونه قالوا چې وایي دی انا نصارا
چې یقینا مونږ نه سوارایو اخذنا اغست و مونږ میثاقهم کلک وعده د دینا فنسو حظا پس هر کدی هی سخبلا مما دا غسنا ذکرو بیهی چه فن ور کولی که دو دیتا پدی سرا فاغرینا پس وروا چولا و منگا بینهم پا منز دی که العداوت دشمنی والبغضا بغض او حسد الى یوم القیامت تر رزد قیامت پوری و سوف ینبیوهم الله او زردی چه خارب کی دیتا اللہ پاک خبر باور کی دیتا اللہ پاک بما پاس باندی کانو چو دیس نعون چکول بی یا اہل الكتاب اے اہل کتاب قد جاءکم یقینا چراغ لے تاسو تا رسولنا رسول زمونگا یو بیین لکم چی بیانی تاسو تا کثیرا دیر مما دہا احکامنا کنتم چوی تاسو تخفون من الكتاب چی پتول بمد کتابنا ويعفو عن كثير او عفا كي در گزر كي در ديرونا قد جاءكم من الله يقينا چراغنه تاسو تا در طرف دا الله ننور رانا و كتاب مبين چه دا كتاب ده واضح كار بيان كون كي يهدي به الله هدايت كي پده سر الله پاک من تبا آجاتا چه اتباع كلوی رضوانه در زامن تياد الله دا الله درزا حاصلون کیوی سبول السلامی اغلارو دا سلامتیاتا ویخرجوهم اوروبا سیدی لرا من الظلماتی دا تیارونا الى النور رناتا بیزنی ہی پا عمر خپل سرا ویهدیهم او هدایت کی دیتا الى صراط مستقیم طرف دلار برابرتا وصل اللہ تعالی على خیر حلقی محمد وآله وصحابه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.